والسلام یو ډیر پاکدامنه او ډیر محبوبه چې حضور علیه الصلاه والسلام ته په بیبیانو کې وه، حضرت سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکه په اوولسم رمضان مبارک باندې پرده شوې وه، په 17 رمضان مبارک باندې، او بل په اوولسم رمضان باندې په روژه باندې د اسلام لومبه جنگ چې تاریخی جنگ دی، چې په تاریخ کې جنگ بدر باندې یادیږي، نو هغه په اوولسم رمضان مبارک باندې شوی، او همدغه د جمعې ورځ هم وه چې نن څنګه په 17 رمضان مبارک باندې د جمعې مبارک ورځ ده، نو هماغه شان چې کله حضور علیه الصلاة والسلام سره د 313 یا 319 صحابه کرامو سره د جنگ بدر مقام ته تشریف وړو، نو هغه هم د جمعې مبارک ورځ باندې هغه رسیدلی وو، د زیارت پر ورځ رسیدلی وو، او د جمعې پر ورځ باندې دا جنگ بیا شوی. چند خبرې د حضرت سیده ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارک په حق کې کو چې د هغې په دربار کې زموږ د ټولو حاضری ولګي. حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها خپل نوم عائشه و، او د دې لقب حمیره یا صدیقه د دې دا لقب دی، او کنیت ام عبدالله د کنیت دی. د حضرت سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنه انها مبارک د والد سے مبارک نوم حضرت سید ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دی، او د مور بی بی نوم حضرت زینب ام رومان رضی الله تعالی عنها ده. ولادت با سعادت د حضرت سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکی د نبوت په سلورم یا پنځم کال باندې شوی. حضور علیه الصلاۃ والسلام چې کله د نبوت اعلان وفرمایلو، نو د هغې په سلورم کال یا په پنځم کال باندې عائشه بی بی رضی الله تعالی عنها مبارکه پیدا شوه. او حضور علیه الصلاۃ والسلام سره چې کله د عائشه بی بی رضی الله تعالی عنها مبارکی نکاح شوی وه، نو هغه تا مبارک د شپږو کالو وه. د شپږو کالو په عمر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره د دې کوم دی نکاح شوی وه، په هجرت نه مخکې شوی وه دا نکاح. او درې کاله بعد دوه کاله بیا عائشه بی بی رضی الله تعالی عنها مکه معظمه کې تیر کړ، او اته میاشتې او داسې نور څه د پاسه میاشتې هغې په مدینه منوره کې تیرې کړې. نو درې کاله بعد د حضرت سیده عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها مبارکې رخصتی بیا شوې وه، نو رخصتی د دوی چې کوم دی د 9 کالو کې شوې ده، چې دا د 9 کالو وه. نو د دې مبارکې چې کوم دی حضور علیه الصلاۃ والسلام سره د واده رخصتی وشوه، او صرف 9 کاله د حضور علیه الصلاۃ والسلام د ازدواجی زندگی کې دی تیر کړی دی. ګوره تقریبا چې دا د 300 یا د 350 کالو شوانو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغه جهان نه چې کوم دی پرده وفرمایله، نو په دغه وخت کې دا عائشه بی بی رضی الله تعالی عنها مبارک عمر مبارک چې کوم دی 300 کالو تقریبا. حضور علیہ الصلات والسلام در رحلت نہ بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ 48 سال یا 50 سال جوندی پات شوی دا، 48 سال یا 50 سال جوندی پات شوی دا. او د دین د حضور علیہ الصلات والسلام اولاد نو، او حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارکی د خپل خور نه یو زوی اغشته و چې دا غینوم عبدالله، دا غینوم عبدالله، نو دې ته په تاریخ کې ام عبدالله هم ویل کیږي، یعنی د عبدالله مور.
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارکہ پا 58 ہجری کی پا لسم رمضان ماندی یا پا لسم رمضان ماندی، خو قوی روایت و صح روایت چکم دے او لسم رمضان یادی گی چاٹا ون ہجری وا، او حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا دا 63 سال پا عمر کی دا دغ جہان نے چکم دے اغی مبارکی پردو فرمائیلا، 63 سال پا عمر کی دی مبارک چکم دے پردہ فرمائی وا، او ددی جنازہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کڑے وا، او دا خپل ریرونو قبر تکوزہ کڑے وا، حضرت قاسم رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ، او حضرت عبداللہ بن عتیق رضی اللہ عنہ، حضرت عروہ بن زبیر رضی اللہ عنہ، دی مبارکانو چکم دے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر تا چکم دے دوی ریرونو کوزہ کڑے وا، حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخلاق و عادات و اطوار ډیر زیاد زبردست، اللہ والا ډیر خلی اخلاق ورکړو، ځکه چې وړکوالی کی د شپږو کالو په عمر پورې تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ په صحبت کې پاتش واغی تربیت کو، او د نه کالو نه بعد تر نه کالو پورې بیا نور نه کالو پورې یعنی 13 کال عمر پورې د دې تربیت حضور علیہ الصلات والسلام مبارک چکم دے پخپل وکړو، او حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلات والسلام سره د فقر او د فاقی زندگی اختیار کړې وګوره، حضرت مسروق رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چې دا یو مشهور تابعی دی، دے فرمائی چې زه د حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک سلامی ته تلوم، و یغی ما د پاره لنگر روړو، لنگر زما مخې ته کېښودلی شو، وی ما ته عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایل چې مسروکا کلم چې زه په مړه خیټه مبارک باندې خوراک وکم نو د هغې نه پس ډیر زیاته جاړم، وی ما ته نه تپوس وکړو چې اے بی بی ولې تاسو دا عمل کوئ چې ډیر زیاته جاړئ، وی ما چې حضور علیہ الصلات والسلام سره چې کوم وخت تیر کړی دی وی ما ته هغه وخت چې کوم دی را یاد شي چې مونږ حضور علیہ الصلات والسلام سره چرته په مړه خیټه مبارک باندې خوراک نو کړی، وی حضور علیہ الصلات والسلام ته حضرت جبرائیل علیہ الصلات والسلام رالو ورسره یو بل فرشته رالا، هغه بل فرشته حضور علیہ الصلات والسلام ته عرض کو چې الله تعالی پتا سو باندې سلام وای، او پس د سلام دغه پیغام دی چې الله تعالی فرمایي چې تاسو نبوت سره سره د یو عام انسان په شان زندگی تیرول غواړی کنا نبوت سره سره د بادشاهانو په شان زندگی تیرول غواړی، وای دغه وخت کې نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته وکړه مشورې په تور باندې، وای حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته فرمایل چې تاسو د عام انسان په شان زندگی خوښه کړئ ځکه چې تاسو امت د پاره باندې کې ډېر زیاته رهنمایي پرته وي، نو نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ورته فرما چې زه نبوت سره سره د عام انسان په شان چکم دی زندگی خوښوم، نو د حضور علیہ الصلات والسلام دا فقر دا اختیاری وګوري الله تعالی نه دا غوسته وګوري، نو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل ک زه د الله تعالی نه وغواړم نو ما سره به د سرو زرو غرونه رواني هرته تسرو زرو غرون با ما سره روانی، نو حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنہ ته الله تعالی ډیر خلی اخلاق ورکړو، جود و سخا پکې ډیر زیاته پرته وه، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمای چې ما په خپل ژوند کې د دوو هستو نه زیات سخاوت والا سکنی دی سې کړی،
یو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک یاد کا، او یو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې دا هم د عائشی بی بی خور بی بی دا، وی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کې به دا عادت و چې دی له بس راتله لاس کې دی به هماغه ټیم تقسیم اول، او حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کې به دا عادت و چې دی له بس راله لگ لگ به جمع کول چې کله به سره ښه ډیر جمع شو نو بیا به تقسیم کړه. نو ای دی مبارک کې چې کوم دی ډیر زیات سخاوت پروت و، وی حاجتمند به ورته رالو، وی هغه د پاره به عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرض واشتو او د هغه حاجت پہ پورا کړو. وی چاته نه تپوس وکړو چې دا قرض تاسو ولې اخلی ځان باندې چې کوم دی بوج جوړوئ. وی حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ورته فرمایل چې ما د الله د رسول نه اوریدلی دی، څوک چې قرض په دین نیت باندې والی چې زه به د ده دا قرض واپس کوم خامخا، نو وی الله تعالی د دې قرض کې خامخا د سره خپل امداد کوي. وی زه خو د الله تعالی امداد پسې ګرځم چې ما سره الله تعالی امداد وکړي، نو ځکه زه قرض واخلم او د بل چا حاجت پې پوره کړم او نیت هم پکې دا وساتم چې زه به د ده دا قرض پوره کوم. وړکې وړکې شیز به حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیرات کولو، یو زنانه و تراله و تاسو کره د خوراک سشته دی. حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ او کته یو کجوره کور کې پرته وه، یو کجوره وای هغه کجوره را واغستله او هغه بی بی ته ورکړه، مسکینی ته ورکړه چې دا والا صرف کور کې یو کجوره ده. وای هغه بی بی کجوره را واغستله او په مینځ باندې دوکا او دوا چې کوم دی بچیانې ځان سره راوستې وي، نیمې یو ته ورکوه نیمې بل ته ورکوه. دارنګ یو سایل ورته رالو چې تاسو کره د خوراک سشته دی. وای حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کور کې وکته، یو د انګوران یو د انګورو هغه دانه نی هغه یې پیدا کړه. وای هغه هغه سایل ته پلاس کې کیښود، نور کور کې سونه وای هغه سایل ته پلاس کې کیښود. وای هغه سائل د انګور دانې تم ګوري، عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم ګوري تعجب کې حیرانۍ کې چې یو د انګور چې کوم دی دانه. وای حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک وته فرمای چې دې تم حیرانېږه، ته هو ګوره دی انګور کې سونه ډیر زیات ذرات دي. یعنی عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشاره یو آیات مبارک طرف توا چې فمن یعمل مثقال ذره خیرا یرا، چې پر ورځ د محشر به چې تا ذره برابر نیک عمل کړی وي هغه به الله تعالی تعالی روڑی کی دی به درتا. نو عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنها ورته فرمای چې د انګور تو ګوره دی کې سونه ذرات دي، دینه به سونه ډیره نیکیانی مال لپاره جوړیږي او پر ورځ د محشر به الله تعالی ما ته بارا چې کوم دی دا روڑی بیا. وی دی تم حیرانے گا. حضرت عروہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې یوزل حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تچا 70,000 درہم روڑ، 70,000 درہم چې په دغه دور کې 70,00,000 روپۍ دی، 70,00,000 روپۍ. وی زما په مخ کې حضرت عائشہ بی بی لگ شفا او هغه 70,000 درہم په مساکینو په غربو باندې تقسیم کړو. پل لوپټه مبارک او سنډله هغه پیسې پای کې پرتې وي او چې کوم د کور ته تشریف یو سلو تاسې یو ځل وته سیدنا امیر معاویه رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1,00,000 درہم رو لیگل، 1,00,000 درہم رو لیگل. وی هغه حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ته قبول کړو او ټول چې کوم دی په ماغه ټیم باندې تقسیم کړو. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چې یو ځل ورته چا په تحفه کې 1,80,000 درہم پیش کړو او دا د روجې میاشت وه. وی د روجې میاشت وه وی هغه 1,80,000 درہم او ماغه ټیم چې کوم دی په غربو باندې په مساکینو باندې تقسیم کړو. وی حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی چې دغه وخت ما کتلی مو چې د عائشی بی بی په کمیس مبارک کې پیوندونم لګېدلو.
وکه هغه مبارک غستېش من پدی منډی رضات خسته جامع مغستېش وی وی هغه په وندونو کپړو سره سره چکم دی دا 180,000 درهم په یو رس کې چکم دی دا تقسیم کړی ګوره سوچ کا وې سونه سخاوت پکې پروت وی حضرت ام زرا رضی اللہ عنہ چې دې سره یو خادم وا و یغه ورته فرما چې اے بی بی افطارې د پاره خو به ورته سپری خو کنه چې مخ په دې معنی سفطاری کړې وي وی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک و تفرمای چې سټه ما تقسیم اول هغه ټیم کې بتا په ما معنی आवाज کړو ته خدا الله تعالی په مینا کې چې کوم دې ما دا تقسیم اول کړی دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام هم طریقه وا صحابه کرام فرمای چې کله به د رمضان مبارک میاش رااله وای د تیز سیلین به تیز چکم دې زیاد صدقې حضور علیه السلام کولې کله چې حضرت جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام به ول ملاقات لرالو او حضرت جبرائیل علیه السلام به د قران سی حصہ رسول الله مبارک ته ورولا او رسول الله مبارک به جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام ته د قران تلاوت کو و یغین بعد به حضور علیه الصلاۃ والسلام صدقه کوله سبحان الله حضرت امام نووی مبارک رحمت الله علیه فرمای چې دی کې موږ د پار حضور علیه الصلاۃ والسلام یو درس پرې خو دی دی چې کلم ستاسو نیکانو پاکانو اولیاء سره وی ملاقات شي نو په هغه وخت کې وی صدقه پکار د ګوره ځکه چې جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام سره به چې کله رسول الله مبارک ملاقات وکړو ما غټم وی صدقه کوله ګوره وای ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تاسې روزه وا او یو سائل رااله یو زنانه رااله او سوال وکړ چې اے بی بی تاسو په کور کې څه د خوراک شته نو یو چپاتی روټی چې کم دی پراته و کور کې وی خادم ته فرمای چې لاړه شه او دا ول ورکا وی خادم ورته بغو ته ویل چې بی بی افطاره کې بس کو افطاری کې به مونږه سخرو و حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنہا مبارک و تو فرمایل چې ما در تاسو فرمایل هغه کار وکړه دله دا روټی ورکه چې یوسی و چې کله دا افطاری وخت شو وای چا سرکړې چې کوم دی چیلې سرکړې چیلې چې کوم دی او وسره روټی هغه روړی او د حضرت ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا په خدمت کې وی پیش کړی سبحان الله وی ورته فرمایي عائشی بی بی خادمه تا چې دا واخلا دا د غچباتې نم ډیر زیات خوراک بهتر خوراک الله تعالی موږ ته راکو حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ چې دا د عائشی بی بی روارمو او عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنہا باندې ډیر زیات ګرانو دیرواری یو ځای کې داسې مجلس کې ویلې چې زما دا تروخ ډیر زیات سخاوت کوي او دی له دونه سخاوت نه دی پکار د دې دا لاس نیول پکار دی چې لږ گزاره کاوه وای دا خبره حضرت عائشی صدیقی رضی اللہ تعالی عنہا مبارک تچارہ و رسولہ وای حضرت ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ډیر زیات خپشوا دا څوک چې ډیر زیات خوخی استاد مزاج خلاف ساغه خبرو کې نو بیا ته انسان خپکی گیم ډیر زره نو حضرت عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ نا دا عائشہ بی بی ډیر زیاته خپشوا او اخر چې کوم دی حضرت عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ چې کله ته معافی وغوښته بی بی چې کوم دی معاف کو چې ما ته بدا سي نه وي چې ته د الله تعالی په لار کې سخاوت مکوا پریده چې زه کوم وي وی حضرت محمد بن المنقدر رضی اللہ تعالی عنہ رحمت اللہ تعالی علیہ چې دا یو مشهور تابعی دی یو ورځ رالو حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنہا ته چې تاسو سره سشته زه ډیر زیات مفلس یم غریب یم مسکین یم په دغه وخت باندې حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالی عنہا کور مبارک کې صدا سے سنو وی حضرت عائشی بی بی ارمانو کو چکاش په دغه وخت کې ما سره لز زره درهم وې نو ما به حضرت محمد بن المنقدر رحمت الله تعالی علیہ تور کړو وې دې رخصت کولاړو دا سي لاړو وې لګ لمحه بعد حضرت خالد بن اسد رضی الله تعالی عنہ دا اړه
لس ہزار درہم تحفہ حضرت عائشی بی بی تیرا رالا حضرت خالد بن اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې دا تحفہ راولے گلا دا لس زر درہم و خپل خادم دی حضرت محمد بن المنقدر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بس زر اولے گلا چې ورته وی را واپس شا را واپس شا وی ها غلز زر درہم و ماغ ٹیم چې کم دی حضرت محمد بن المنقدر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تور کرو و حضرت محمد بن المنقدر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ها غلز زر درہم و آغست لپائی من خپل ضروریات ہی پورا کرو او یو خادمہ یو وینز زان تا واغست لہ غلام زان تا واغست لہ وینز زان تا واغست لہ او پا ها غا غلامنا اللہ تعالیٰ حضرت محمد بن المنقدر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تا دری زامن اللہ تعالیٰ ورکڑا چدا غدری وانو زامن نمونا حضرت محمد حضرت ابو بکر و حضرت عمر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین وی اللہ تعالیٰ پا مدینہ منور کی اگر دیر بزرگان خلق تے آئینہ جوڑ کڑا گورے عابدان زاہدان تے دا وقت چکم دے جوڑ شول حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیر زیات عبادت گزارا وا د فرائض و عبادات و سرا سرا نفلی عبادات پہ ڈیر زیات قول گورے اشراق مز مبارک چې مز بہ نہ پری خلو دے مبارک چاش مز بہ ڈیر زیات خو ہو مبارک کے بچکن دے نہ پری خودلو او دارنگی مبارک کی بوئی فرمائل چھ کدا چاشت مز پبارک تو خخ پلے حاصرہ وہی کہ ماتا حضرت ابو بکر صدیق سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا قبر مبارک نہ راپاسی او ما دا چاش مز نہ من کی وہی زما دے دا اللہ پا ذات مان قسمی چہ زبا دا نفل پریگ نہ دبا کرے تو نے دا نفل ڈیر زیاد خو خوبس او حضرت قاسم بن محمد بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چہ وزل ز دا سحر مانز کے دا خپل ترور بی بی کور تر عالم عائشی بی بی کور تر عالم و حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سحر پا مانز باندھ ولاڑا دا او دا سورہ تور دا غایات مبارک کوئی او پزار او پا قطار ماندی جاڑی فمن اللہ علینا و وقانا عذاب السموم دا غایات مبارک کوئی چ اللہ تعالیٰ پمنگ مان احسان کو چمنگ بچ کو دا عذاب سموم نا دا ہمیشی عذاب نہ چکم دے اللہ تعالیٰ منگا بچ کو دا اور دا جہنم نے چکم دے منگ محفوظ او ساتن وہی دا غیات مبارک وئی او عائشہ بی بی جاڑی وزر و تڑی ٹیم ولاڑم ولاڑم وہی آخر اغا ز طبیعت زما لگ تنگ شو ڈیر زیاد وہی ز لاڑم چند لمحوں بعد چبیام رالم وہی عائشہ بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوما شال پما زمانے ولاڑ دو پزار و پقطار مانی جاڑی وہ عبادت کے ڈیر زیادہ تکڑا و گورے تہجد گزارا ہمیشہ بے تہجد قول کم ازدواجی زندگی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سر جدی تیرا کڑے و ہاغ وقت کم دی تہجد نے دی بری خودی او دا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا رحلت نباد 48 سال یا 50 سال چدا جوندی وا ہاغ عمر کم چکم دی حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد گورے نے دی بری خودی تراوی بے مبارک چکم دے ہمیشہ سر کولے گورے تراوی بے ہم نہ پری خود لے روجی بے چکم دے نفلی روجو سرا آب فرضی روجو سرا سرا چکم دے نفلی روجی بے چکم دے ہم نہیں ولی گورے یوزل دا حج رزوا اور دا عرفی روز دا حج پا روزو کے اور ڈیر زیادہ گرمی دا حضرت عبدالرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چدا دا دیر رور دے دیر زیادہ گرمی دو پا دا غروز مانے عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روجنی ولی دا دا خپل رور و ترالو چی خوری نن دیر زیادہ گرمی دا و دا گرمی پا وجہ دا انسان نلگیا دے خولی وزی دا انسانانو دا سرون چکم دے دا خولون ڈکتی وجودون دا خولون ڈکتی او مہربانیو کا تو دا روجہ ما تھکا ڈیر زیادہ تند دا خلقو تا وی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتا فرمائی چما دا حضور علیہ السلام نوری دلی دی
سوچ د عرفی پروز مان دی روجو نیسلی و یا اللہ تعالی د ټول کال کنا ہونا اللہ تعالی غت معاف کی نو وجہ دا روجہ سنگ ماتا کما دا روجہ سنگ ماتا کما دا حج ډیر زیات پابند و کورے هر کال به حج کولو هر کال به حج تراتلا او د ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دا معمولو چې کم ځای کې عرفات کې حضور علیہ الصلوۃ والسلام خپل ډیرا لګولې و الته بدی چې کم دی خپل ډیرا لګولا خو چې بیا کله کال په کال د حج رش ډیر زیات شو نو دی د خپل ځای بیا بدل کړو جبل صبیر سره چې کم دی بیا دی خپل ډیرا بلګولا او چې کله به د محرم میاش روخه تا ذوالحجې پورې به دا مکه معظمه کې وا چې کله به د محرم میاش روخه تا نو محرم کې به دوباره احرام وتړو او جحفې ته به راله جحفه عربستان کې وزې دی هلته به چې کم دی دوی مبارکي د احرام وتړلو دا میقات دی دې ځینې خلک چې کم دی احرام تړي د عمرې دپاره نو دغه جحفې مقام نه به حضرت عائشې بیبي رضی الله تعالی عنها احرام وتړلو او دوباره به چې کم دی د عمرې نیت وکړو منحیاتونه به ډیر ځان ساتلو چې کوم امورونه الله تعالی منع فرمایلی ده د هغې نه به ډیر زیات ځان بچ ساتلو اکثر د سفر په دوران کې خلکو به دا ټلۍ ځان سره وړي چې سفر کې مونږ ته پته لګي چې پلانکې کوم ځای کې روان دی که نه دا ټلۍ به خلکو سره نو دې مبارکې ته به چې د ټلۍ آواز په سفر په دوران کې را رسیدو نو دی به دا خپله اوښوی ډیره زیاته تیزه کا چې ما ته د دې ټلۍ د آواز دی نه را رسي او یا به په خپل ځای باندې ودرېدا چې کله ټلۍ والا سړی به ډیر مخکې لاړو چې د ټلۍ آواز به غوږ مبارک ته نه را رسېدو نو اله به چې کوم دې خپل مزل شروع کړو او یې فرمایل به چې ما د حضور علیه الصلاۃ والسلام نه اورېدلی دي چې دې آواز سره شیطانان چې کوم دې پیدا کیږي دې سره چې کوم دې شیطانان دې سره وي دې آواز سره یو ځل یې چاله کور په کرۍ مانې ورکړو عائشې بیبي کور چاله په کرۍ مانې ورکړو عائشه بیبي ته خبر شوه چې دی په دې کور کې جواری کوي شطرنج نه دی شطرنج دا ډېر زوړ لوبه ده زړه لوبه ده عائشه بیبي خبر شوه چې دی په دې کور کې دغه جواری کوي دا شطرنج کوي نو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک ورته چې کوم دی سوال جواب ورې ګلو که دغه شطرنج تاسو نه پرېږدئ نو زما د کور نظر تر زر وځي بیا او که دا شطرنج جواری دغه لوبه پرېږدئ نو بیا زما کور کې بوسی کوي کور عائشہ بیبی رضی اللہ تعالی عنہا کور مبارک ته یو ځل مار رالو مار رالو عائشہ بیبی په خپلو لاسونو مبارکو باندې هغه ووجلو یو صحابي ورته عرض کوي چې اے ام المؤمنین کیدای شي چې دا مسلمان جینو او ستاسو کور ته راغلی وو عائشہ بیبی ورته فرمایي چې د مسلمان جن لپاره دا څه پکار دي چې دی د امهات المؤمنین کور ته راځي ته لپاره خدا پکار نه دي نو هغه صحابي ورته عرض کوي چې اے ام المؤمنین کله چې دغه مار ستاسو کور ته راغلی وو نو تاسو هغه ټایم کې پرده کې وئ نو تاسو له دغه وخت کې نو په کار چې دی تاسو مړ کړی وې کیدای شي دا مسلمان جنو بیا یې ورته خبر وکړه وایي حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارکې دې خبرې سره متاثره شوه وایي زری چې کوم دې فدیه ورکا او یو غلام یې آزاد کو غلامی آزاد کو غلامان چې کوم دې ډیر زیات آزاد کړي تقریبا چې دې خپل ژوند کې 67 غلامان آزاد کړي او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورسره ډیر زیات مینه وا ډیر زیات خوښه وا رسول الله مبارک به فرمایل چې یا الله سما طبیعت کې حضرت عائشہ بیبی سره ډیر زیات مینه ده حق د ټولو بیبیانو ادا کومه خو یا الله په دغه مینه باندې ما چرته رونه نیسي سما عائشہ بیبی سره فطرتي ډیره زیاته مینه ده او فرمایل به چې عائشہ بیبی ته په نورو زنانو باندې داسې فضیلت حاصل دی
سنگ چٹول و خوراکن مانی سرید تا فضیلت حاصل دے سرید با عربیان یو خوراک کلو سرید سرید حاغ خوراک تا ویلے کی چی انسان پا دی خورواکی دا روٹائی ماتا کی خورواکی دا روٹائی ماتا کی او نرمے کی نو دا با دا حجاز دا خلقو دیر بہترین خوراکو گورے او دا بے دا طول خوراکونو سردار گڑنو او دا سنت طریقم دا چی خورواکی روٹائی ماتاول دا گورے سنت طریقہ دا او دا دا وجود دا پارا ہم دیر زیاد بہتر دی میدے سر ڈیر زیاد امداد قبول دی دا نو رسول اللہ مبارک با فرمائے چی سنگا پٹول خوراکونو مانی سرید تا فضیلت حاصل دے دا سی پٹول زنانو ماندی حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہا تا فضیلت حاصل دے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی زما عائشی بی بی سر علی نکاح نو اشوی چی حضرت جبرائیل علیہ السلام دری خم یو کپڑا روڑا او پا غیم ماندی دا حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تصویر مبارکی وی جوڑ کرے ہو پری خم و کپڑا ماندی دا حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تصویر مبارکی جوڑ کرے ہو وی ما تے حضرت جبرائیل علیہ السلام مبارکو فرمائل چی اے دا اللہ رسول ما دا اللہ تعالیٰ پا حکم ماندی دا تصویر جوڑ کرے دے اور آروان وقت کے با دغ بی بی ستاسو چکم دے پاس دواجے زندگی کی رازی تا بستاسو پا دنیا کیم بی بی وی او پار وز قیامت بم چکن دے پا جنت کے بم تاسو سر وی و یہاں غا تصویر دا چاو دا حضرت عائشی بی بی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ مبارک دے رضیات خوخوا چی دا کم انسان بل انسان خوخی و دا غی پا خفگان مانی پوئی گی و دا غی پا خوشحالی مانی پوئی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و تیورس فرمائی چھے عائشی بی بی کل چھے تا خپائی نو ما تا ہم پتہ لگی او چھے کل تا خوشحالی نو ما تا ہم پتہ لگی نو رسول اللہ مبارک تا عائشہ بی بی فرمائی چھے دا اللہ رسول سنگ تاسو تا پتہ لگی چھے خپائی موزو خوشحالی او چھے کل تا دی رضیہ تا خوشحالی نو تو فلا و رب محمد زما دی دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رب قسمی زما نمونه ته ډیر زیات بیا بیا لی خوشحاله ایمان ډیر زیات او چې کله لږ خپای نو بیا وی فلا و رب ابراهیم زما د حضرت ابراهیم علیه السلام پر رب باندې قسمی او یا شبی بی ډیر زیات او خاندل تبسم وکو چې بالکل اید الله رسول هم داسې ده هم داسې ده چې کله زه ډیر زیات خوشحاله یم نو ستاسو نمونه عالم فلا و رب محمد ویم خوئے دا اللہ رسول یو خبر در تبلا امکم کزه دا ابراہیم علیہ السلام نو پہا غا وقت کی علم دا خفگان پہ حالت کے پہ زبان میں دا ابراہیم علیہ السلام نو می خو پسڑکی میں تاسو یہی ہو رہے پسڑکی میں تاسو یہی نبی علیہ السلام ماندرے رضیا تکرانوا یو رض حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا ایلیل راوا دشوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سر لگا منڈم وحلی و دا خوشحالو لے دا عمر نلگا کم وا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے سر لگا منڈم وحلی و یو باغ کی یا پخپل کور کی او دا سنت شکر دے ما خپل بی بی سر پورا کڑی دیکھ دا حضور علیہ السلام تا سن پورا کئی ای عجیب غلام فاروق لم پکا دی جنے خپل بی بی سر منڈی ہوئی نو بس دا حضور علیہ السلام ادا دا منخ ودا غی ہر ادا پورا کو کنا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ بی بی سر لگ ریسم لگو لے دے عائشہ بی بی چکل وادشوا نو دا دیدہ وجود مبارک لگن تی سپکو کمزور ہے نو دے منڈا خطی زی سر والے شوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دی سر کل منڈا والا نو رسول اللہ مبارک دا دیدہ خوشحالی دو دا پارا لگ خپل قدمونا رست کرو دی دائی مخکی کا نو عائشی بی بی ڈیر زیات و خاندلو ڈیر زیات خوشحال شوا چی ما دا خپل خاوند رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم نا اگٹلا بیا سمود بعد رسول اللہ مبارک و سر بیا لگ منڈا و حلا خدا زلتی رسول اللہ مبارک زان مخ کرا وستو نو رسول اللہ مبارک ورطا مسکیشو تبسم ورطا فرمائل چی یا عائشہ تلکا بی تلکا یو زلتا گٹلی و اس ماو گٹلا وی دونه د حضور علیه السلام خوخه وه چې کله به دې
دا ګوله مونږ ته سبق راکوي د هغې زندگی چې مونږ هم خپلو بیبیانو سره داسې مینې وکړو، محبت وکړو، چې کله به د دې مبارک په وجود مبارک کې درد و تکلیف پو وای اشی بیبی. کله رسول الله مبارک ته وفرمای چې اے دا الله رسول زما دلته درد کیږي، وای رسول الله مبارک به ورته وفرمای اے اشی دا درد ستانه دی، دا حقیقت کې زما درد دی، دا تکلیف ما ته ملاویږي، چې تا ته کوم تکلیف ملاویږي دا ما زما زړه پی خوږیږي. دا کیا دی د بیبی په تکلیف باندې پکار ده چې خاوند ګورې تکلیف شي، خپه شي پی ګورې. بعضې بد اخلاق خاوند وي چې په بیبی باندې څه تکلیف راشي، وای خدای دې یو دوه چنده نور هم در باندې زیات کړي، خدای دې پکې و نور هم چې کوم دی داسې نه نه. عائشه بیبی فرمایي چې ما رسول الله مبارک چرته نه دی لیدلی چې کور ته دې تشریف روړی دی او دې بوټ تندیز ماندو تندی مبارک پہ چکم دی روان نا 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 نا. وی کلم ہم چی مبارک پہ دروازہ رخکارا شو بمخ مبارک پہ پڑکار و خندہ بو مونگو چکم دی کور ترازو ازم خان کور ترازی نوزمارے دبریتو نرانی ولی بی ازمارے دبریتو. رسول اللہ مبارک فرمائی چی تاسو کی بہترین سڑے حاغ دے چی دخپل کور دا پار بہتر بھی گورے. ما او تاسو بہر دیر کلی اخلاق چلو جی جان خلقو سرکو بهر خلک وای جوړ دا خو ډېر ښه اخلاقو والا سړی دی او ډېر بهترین سړی دی، خو کور کې زموږ د اخلاقو نه سو خبر شي نو امن برانه بیا وغواړي ګورې. بیبیانو سره بد اخلاق، خپل خور سره بد اخلاق، خپل مور سره بد اخلاق، په وړه وړه خبره خپل خور سپکول، مور ته کنزل کول، بیبی ته کنزل کول، دا زموږ طریقه نه ده د اسلام. عائشه بیبی فرمایي چې ما به اکثر اوبو اسکلې په یو کنډول کې، کنڈول کے بہ میں ابوس کری وہی رسول اللہ مبارک برات و فرمائل چے عائشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک تا قبض کی خپل شنڈی لگاولی دی چال تزم خپل شنڈی مبارک کی دم قبض طرف نہ تاسو ابوس کلی دا یو د محبت انداز وګوره. رسول اللہ مبارک بولا کلا کلا خپل نوڑی جوڑا کا اخلا مبارک کے بے ورتا ور کولا دا سنت ما الحمدللہ پورا کڑی دی تاسو دا پورا کی چکم وعدہ کڑی شی دی گورے. دا موږ ته ګوره حضور علیه الصلاۃ والسلام د ژوند تیرولو یو طریقه ښودلې ده. او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې دا یو واحد بیبی ده چې د دې په حق کې اولس یا اتلس آیاتونه چې کوم دی په کلام الهی کې الله تعالی کوم دی نازل کړي دي. ګوره د یو بیبی په باره کې دومره آیاتونه نه دي نازل شوي چې اولس یا تلت د سورة النور آیاتونه چې کوم دی د دې مبارکې په پاک دامرې کې نازل شوي دي. ګوره او دا واحده بیبي ده چې ټولې بیبیانې د حضور علیه الصلاۃ والسلام کونډې کړې وې، کونډې کړې وې رسول الله مبارک بیبیانې، خو دا واحده بیبي وه چې دا یې پیغله کړې وه. ګورئ دارنګي دا د قرآن حافظه هم وګورئ، دا عالم هم وګوره، او دا مفسر هم وګوره. حضور علیہ الصلات والسلام نہ با اکثر چې صحابو سو پختنه وکا یا صحابیاتو پختنه وکا، گنی نبی علیہ الصلات والسلام ته به دغې د علم پته وه، خو اکثر به صحابیا یا صحابی به عائشی بیبی طرف ته ولېګولو چې لاړ شه عائشی بیبی ته د دې مسلې ډېره ښه پته ده. سبحان الله کله چې رسول الله مبارک دنیا نه پردو کا صحابو ته بچ اکثر سو مشکل راتلو نو د عائشی بیبی نه به تپوس کولو. 2210 احادیث مبارک چکم دے دی تپ یاد مانی یاد گورے، او 50,000 مسائل چکم دے دی مبارک تپ یاد یاد گورے، دا سی ذہانت اللہ تعالیٰ ورته چکم دے ور کڑو گورے. او دا بی بی فرمائی عائشہ بی بی چې ما ته اللہ تعالیٰ دا اعزاز مرا کڑے دے چې کله زه رسول الله مبارک سره په جنگ بدر کې تلی وم، او کله مسلمانانو صحابه کرامو جنگ بدر وګټلو، وای رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم زمان لوپټه مبارک واغستله، یو صحابي ته ورکړه او ډیر رسول الله مبارک هم خوشاله او صحابه هم خوشاله، وای زما غ لوپټه چې کوم دی صحابه یو صحابي رسول په توره کې ورکړی دا او غ چې کوم دی اوچته کړی وای داسې. سبحان الله وای مال الله تعالی دام شان را کړی دی، وای ما ته الله تعالی دام ډیر لوی شان را کړی دی چې کله حضور علیه الصلاۃ والسلام دی دنیا نه تشریف وړو
وای زما لعاب مبارک او دا رسول الله مبارک لعاب مبارک شکن دے مکس شوی دی هغه وخت چې رسول الله مبارک دنیا نه تشریف وړو وای ما ته فرمای چې دا مسواک راوال او ما ته لک پخپل خله مبارک کې نرم کا وای ما پخپل خله مبخله مبارک کې دا مسواک نرم کو وای ما لعاب مبارک هغه سره ولګی دو وای بیا رسول الله مبارک هغه خپل خله مبارک کې ا مسواک وو وای ماته الله تعالی دا فضیلت شان را کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په غیږه مبارک کې روح مبارک ور کړی دی وای ماته الله تعالی دا ډیر لوی شان را کړی دی چې زما په کور کې د رسول الله مبارک قبر مبارک جوړ شو د نور بیبیانو په کور کې جوړ نه شو وای ماته الله تعالی دا لوی شان را کړی دی چې تر ورځ د قیامت پورې د قیامت د سحر پورې با رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم زما پکور کې آرام فرماوی او دا وای ماته الله تعالی شان را کړې دي چې د تیمم چې دا کوم سہولت راغلې دي مسلمانانو ته د تیمم د سہولت چې مسلمانانو ته راغلې دي دا د حضرت عائشې بیبی رضی الله تعالی عنها د مبارکې د برکت راغلې دي چې یو غزوه کې دی مبارک نه هار رخ شو هار ته نه رخ شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم اغي بس صحابه کرام چې کوم دی وګرځول حضرت جبرائیل اډا ډیر لوی طویل واقعیا ده او دا ډیر درناک واقعیا ده حضرت عائشہ بی بی رضی الله تعالی عنها باندې د مدینه منورې منافقانو په دغه وخت کې چې کوم دی دا بدکاری او الزام یې لګولې وګره دا ډیر لوی امتحان وو په عائشہ بی بی باندې پر رسول الله مبارک باندې نو خوبد الله تعالی دی کی یو سه حکمت او هر بسی صحابه کرام ګرځیدل او التا وبډی رضات لریوی او د سحر د مانزه وخم ډیر قریبو حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ په دغه مکمانه دی خپل لور مبارک ته ډیر زیات په جلال کرا غلو چې ستا د وجه چې کم دی دا سفر روکاو شو او اوس به د سحر مزمنګ سنگ کو او بل لري دي نو موږ نبا او رسول الله مبارک نبا موږ کسا شي نو خپل لور مبارک ته حضرت ابوبکر صدیق صاحب رضی الله تعالی عنہ په دغه مکمانه لک جلال کرا غلو نو په دغه مکمانه د عرش برین پیغام رالو د تیمم مبارک فتیمم سعیدا طیبا چې تاسو تیمم کوي د شهر دام په زمانه چې اوس وبنشتا نو تاسو تیمم کوي او تیمم سره چې کوم دی تاسو داسې پاک شوي څنګه چې چاره دام سره پاک شوي نو د تیمم چې کوم دی حکم راو رسیدو او صحابه کرام چې کله تیمم د پاره پزمک باندې لاسونه کې خودل نو پزمک خور کې چې کوم دی هغه هارم را پیدا شو بیا او د تیمم چې کوم دی هغه سہولت هم امت محمدی ترالو ګوره نور امتیانو ته ګوره تیمم د سہولت نو ګوره اغه کې به بیمار شو هم به چاره دام اغه کې به لري او که جوخ پاو خدا بو به خامخا چې کوم دی ځان لا د پیدا کولو بندوبست کول اې د پاره د تیمم سہولت نو او دغه د تیمم سہولت مو ته د حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها مبارک د وجه کوم دی الله تعالی را کړی دی ګوره.